وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. سورة ياسين سلور سلوختم آيات ترسيدريو سلور بنزوستم نمبر آيات دا سورة ياسين رسيدريو خبر دا قیامت کے دا چه قیامت کے بعد ایچا سرهم ظلم نکی انجام دا مؤمنان و بیانی چه اگر اللہ سبحانه وتعالی دا قیامت پورز اللہ اگر کسانو لسور کی کمو چه دا غمان لیدا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون يقينا جنت ولا ننو رزب بمشغول تياكي مزي غستونكي قسم قسم نعمتون بي نو جنتيان بتي مزي ألي نديب بمزوك مصروفي هم وأزواجهم دويو دوي بيبياني چي بيبياني بكيني بمزانا قصة دنو ذكر لا بيبياني ذكرك في ظلال بسورك على الأرائك متكئون فبالنقون باندب التكية وهنك لهم فيها فاكهة لدوي دبارة بباغيك ميوي أو لدوي دبارة ولهم ما يدعون أو دوي دبارة هغا سدي چه دوي غواري لند خبر الله ختمك چه سچه دوي غواري غبوت ملاوي سلام سلام دي قولا من رب الرحيم وینا بکیگی دے طرف دے رب رحم کون کینا نوچت نعمت تے جنتیان دے پار چی رب العالمین با پاغوی باندی پاک پلا سلاما چی وامتاز اليوم ایوها المجرمون او بولیشی جدا شینن اے مجرمانو دا با دا قیامت پورز اعلان کی جدا شی اے مجرمانو دے مؤمنانو نا او دا دیر دیر آیت تے بعضو سلفو بوی ویزی دکا سوچ کے پروتی ما چی کل دولشی چی جدا شینن اے مجرمانو نو چی زبا گورے دکم ٹولگی سر جدا کیے گا ما اللہ و بیدوی توی دے مجرمانو تا علم آہد الیکم یا بنی آدم ایا حکم نو کڑے ما تاسو تا اے اولاد دا آدم اللہ تعبد الشیطان چی بندگی مکوی دا شیطان انہو لکم عدو و مبین یقیننا غتا صدر دشمن دے اخکارا وَأَنِ اعْبُدُونِي او دا چی بندگیو کی زمان هادا صراط مستقیم دا لارنی غدا وَلَقَدْ أَضَلَّ مِنْكُمْ جِبِلًا كَثِيرًا او یقیناً گمراہ کری دی دے شیطان ستا سنا ڈلی ڈیری افلم تکونو تعقلون آئینو تا سو دا عقل نکار ناغستو سوچم نکو چی دے شیطان سمر خلق تبا کری هذه جهنم التي كنتم توعدون دا جهنم دے آگا چتا سسرے وعدکے دا وسیوی نہیں دا اسلوها اليوم بما کنتم تکفرون ورننو زیدیتا ننرز فسبب دا آگا چتا سبا کفر کو دا رب العالمین عادل و انصاف تغورا چی بدی انسان بانی ناشنا گواہان پیشکی اليوم نختم على افواہهم ننرز مہر وو من پخلود دوی باندی و تکلمنا ایدیهم او خبری بکی منسر لا سند دوی و تشهد ارجلهم او گوائی بکی اخفید دوی بما کانو یکسیبون فاغا فسبب داغا عملونو چی دوی کول یا پا آغا عملونو چی دوی کول گوائی با پا آغا عملونو کی نو داد اللہ انصاف و عدل و سنع شنا عدل لیل اللہ بلکہ اللہ داد اخفل ترپنا دا کارک عدل و انصاف دا پار خدا کافی دا چا اللہ پی گوائی دی ملائکشتی عمل نامشتی پیغمبران گوئی ورکی خوزیاتی دا چی سوک پکی دا سر بلکل خبر ونکی ستا دا بدن دا با پخپلا خبری کئی او دا سوچ خبرت زمان دا جبا دا لاسونا دا خپی دا اندامونا دا با دا قیمت پروس پخپلا اللہ تا حرا خبر کئی چی سیکلی دا سینی دیک ولو نشاو لطمسنا علی اعینهم
او کچر ته وګړو منګه خام خورانی کړي به سترګي من د دوی فاستبق الصراط نمخ کی بشی لاری تا فانا یبصرون نو سنگ بلی دلو کی دوی دا اللہ سزا بیانی دوی دو دنیا یر ولا ورکی اللہ وی گور زپ دی قادر یما چې دوی چې دوی د سترګي ورانی کما ولندې کما ولی دا سزا ولی ورکم حق نه لیدو نو الله وی ما دا کولی شوه چې په دې سترګو خو دوی هسې هم دا حق نه ویني دا سترګې ول الله وی ما بالکل ختمولی شوې په دې دنیا کې الله یادی دا د آخرت عذاب نه دی نو بیا به دوی ډېر کوشش کړی وی چې لار پیدا کړي خو لار به ورته نه وی ملاو شوی ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم او کچرته وغواړو موږ خامخا شکلونه به بدل کړو د دوی على مكانتهم ولاړ به په ځینو خپلو باندې الله وی داسې مځکه کولی شي چې په دوی داسې عذاب راولم چې په دې ځي باندې کاڼې کم او د شکلونه ول مسخ کم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون نو طاقت به نه لري د مخکې تلو نه به واپس ورګرځېدی شي ومن نعمره ننكسه في الخلق او هغه څوک چې عمر ورکو موږ هغه ته کمزوری کړو په اندامونو کې افلا يعقلون آیا نو دوی عقل نه لري دام د سوچ خبره ده چې زورور ذات پاتې کیدونکی ذات هغه یو الله دی انسان به صحیح خبرې به صحیح سورت روم کې تیر شوي چې الله انسان پیدا کړی دی د کمزورتیا نه بیا په کمزورتیا به څه دي طاقت دی نو په طاقت پسې بیا ضعف و شیبه کمزورتیا د بوډا والی ده دا ګوره ډېر د سوچ آیت الله وی چاله چې زه عمر ورکم کنه نو په هډوکو کې او په اندامونو کې کمزوری کړم څومره چې د عمر به راځي ځواني چې اوس سړی څلوېښتو ته ورسي او د څلوېښتو نه بعد چې بیا د ده عمر ډیریږي نو بدن د ده په کته راروانی بدن په کته راروان سوچ نښه ده د هغه نښه ده چې دې د فکر په کار دی د الله عظمت به راته ښکاري شي نو خپله کمزورتیا به راته ښکاري شي اوس د قرآن حقانیت ځکه چې دې سورت کې غټه موضوع دا ده او د سورت په اوله کې هم د قرآن خبره شوې ده وما علمناه الشعر او ندی خوله منګه دته شعر وما ينبغي له او ندی مناسب ده لرا پیغمبر له اسم ندی مناسب چې شعر او شاعری کوي ان هو الا ذکر ندی دا قرآن مگر نصیحت ته وقرآن مبین وقرآن ښکار دی دا نصیحت ته دا شعر او شاعری خو نه ده لینذر من کان حیا د دې دپاره چې ویری هغه څوک چې ژوندي دي نو ولې مړه بیرولی کیږي چې زړونه ژوندي دي تعبیر ته خیر دی چې زړونه ژوندي نه هغو بیرولی کیږي ویحق القول علی الکافرین او ثابت شي حجت په کافرانو باندې د دې دپاره الله قرآن رالیږلی چې نو اوس الله سبحانه وتعالی نعمتونه هم ذکر کوي پکې د شکر طرف ته دعوت دی او د الله د قدرت نه هم ده اولم یرو آیا نه ګوري دوی انا خلقنا لهم چې یقینا پیدا کړي دي موږ دوی لره مما عملت ایدینا د هغه سنه چې جوړ کړي دي لاسونو زمونږه انعاما ساروي فهم لها مالکون نو دوی د هغې مالکان دي د الله لاسونه جوړ کړي دي یعنی دا د الله په امر شوي نور د الله حقیقي لاسونه هغه شتي دوه لاسونه د الله دي سم چې د هغه د شان سره ښایي فهم لها مالکون نو دوی د هغې مالکان دي پیدا کړي الله دي او مالکان یې څوک دي انسانان نو مسخر کړي دي کنه ځکه وایي وذللناها لهم او تابع کړي دي موږ دا ساروي د دوی دپاره فمنها رکوبهم نو بعض د دینه سورلي د دوی ده ومنها یاکلون او بعض د هغې نه خوري دوی ولهم فيها منافع ومشارب او دوی لره په هغې کې فایدې دي او د څکلو سامان دی افلا یشکرون آیا نو شکر نه کوي دوی په کار دا وه د دې نعمتونو تقاضا دا وه چې دوی د خالص بندګي د چا کړی وې د الله خو دوی سې ونه کړه
واتخذوا من دون الله آلهة أو نولد دوي سوا دا اللان نور معبودان لعلهم ينصرون دي دا پارج لدوي سرا مرست وكريشي چدا معبودان دا دوي سوكي دا دوي مرست وكي سناشنا خبر الله كريدا لا يستطيعون نصرهم طاقت نلر يغ معبودان دا مرست دا دوي وهم لهم جند محضرون او دوي اقول لر لخكري دي حاضر كريشي او دا مشركان پخبل لخكري ولاري دا وي بخواكي دا وي دا حفاظت تبار دا سوچ خبره نه ده یعنی دوی غواړي چې دا بوتان زمونږ څه وکړي مرسته وکړي او پخپله چوکیداری کوي د چا د بوتانو ناشنا خبره نو دربار او درګا له به ورشي څه کې بچی ته غواړي چې الله دا راکړي او الله دغه راکړي او بهر په دربار باندې سیکورټي والا ولاړ دی چې څوک حمله ونه کړي نو بیا د سیکورټي والا چې ولاړي کله دې وکړي دې داسې ورشي دننه چې کله دغه عقیدې والا چې ډیوټي ختمه کړي که نه نو لاړ شه قبر والا ته ودرېږي وایي حفاظت مې کوه په خپل حفظ او امان کې مو وساتي نو د سهار نه د اوسه پورې غوښتا دې حفاظت کو توپک تا سره لاس کړو اوس په آخره کې ده ته وایي ته مې حفاظت کوه په حفظ او امان کې مې ساتي فلا يحزنك قولهم نو غمجن دي نكي تالر وينا دا دوي يعني دي بدا قدي ودي خبري كي او ستا ديس خبري بم كي جستا دا شان سر مناسب ني خو تقول غمجن نش إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون يقينا من پويگو پاگا سا چه دوي پتھئي او پاگا چه دوي اخكارا كي اوز دا قیامت خبر بكي مكي صورت تن موضوع غتم دقا دا د پیغمبر ګوره د درې خبرې پر لپسې راځي د پیغمبر حقانیت بیان شو ورپسې د قرآن صدق او رښتینوالی بیان شو نو اوس څه بیانېږي قیامت بیانېږي او توحید هم بیان شو پکې او د دې په ضمن کې هم توحید دی ځکه چې آخرت منل دا هم د توحید مسله ده که أولم ير الإنسان أي نقول إنسان أنا خلقناه من نطفة يقينا من بدا كرد دي دا نطفينا فإذا هو خصيم مبين ندقى وقت دي جغرا مار دي خكارا عجيب خبر دا الله دا مني دا قطرين بدا كرد أو جغرا كي دا الله بتوحيد كي وضرب لنا مثلا أو بياني منغلر مثال ونسي خلقه وهير كرد دي بدا يشبل قال من يحيي العظام وهي رميم ويسوق برا جوندكي ادوكي بديس حال كي تشاغا زر زري لدي مباركي مفسرين يوسو كسان ذكر كردي جاوي دا خبر كرد لك عاص ابن وائل دي دا پیغمبر خوادر اگر ادوكي وصر الاس كيو دي زوري بكو اگر ادوكي وري جيت ويدا بيارا جوندكي دا به څوک را ژوندی کوي دغه شان یو روایت مطابق دا ابی بن خلف بعض مفسرینو امی بن خلف ذکر کړی د بعضو ابو جهل او دا یاد کوي چې دا ټول د آخرت نه منکرو نو هر یو وخت په وخت اعتراض کړی دی چې موږ به بیا څوک را ژوندی کړي نو ځکه د دې ډیرو نومونه ذکر کیږي ځکه چې یو خو نه دی کنه چې د آخرت نه منکر دا خو ډیر زیات نو وخت په وخت سوک نہ سوک را گلی او دا خبر اکڑی دا قل تو ارتو آیا دی جواب تو گورا یحییها الذی انشأها اول مرہ را جوندی با کی دا حق ذات چی پیدا کری دی چی پیدا کری دی دا اول پیر بتا گئی جواب دی دا اڈو کی بوی سوک را جوندی کی آگا سوک بیرا جوندی کی چاچا اول پیر پیدا کری دی نو سمرا ناشنا جواب او دینا خبر خبر پکی نشتی وهو بكل خلق عليم وقال لا پر مخلوق بند پوه دے الذي جعل لكم من الشجر الاخضر نارا اغزات تے چی پیدا کڑی دے تا سدر دونی شنی نور دم دے قدرت نخد شنی ونی تو گر بیا باقی بند ورست خلق ور بلی فإذا أنتم منه توقدون ندق وقتا سداغين ور بلوي أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر أي ندي أغزاد جي پيدا كري دي اسمانون وزمك قادر
على أي خلق مثلهم فدي خبرة چه پیدا کی پشان ددوی بلا أولنا قادر دي وهو الخلاق العليم او اگر دیر پیدا کون کے خپوها دے خالق یو نوی سوی خلاق دیر پیدا کون کے دی ندری مرد در پاسولو تسکران دی انما امره اذا اراد شیئا یقینا شان دا غدا دے کلچ ارادو کی دیوشی ای یقول له چی وی اغتا کن شا فیکون ماغشی دا سی طاقتور باچا جا دا تمری رجون دی کول سکران جی فسبحان اللذی بیده ملکوت کل شی بس پاکی دا آغا ذات لرا چی پلاس دا غکی باچایی دا هر شی دا و الیه ترجعون او اغتا بتا سور گرزو لیکی گئی گورا اولنی آیتون روالوی سید یاسین والقرآن الحکیم نو بیدلتا چیدے پاخر کم اللہ دا قرآن دفاع کرے دا آیت نمبر نهش بیتا ان هو الا ذکر وقرآن مبین سورة الصافات سورة الصافات مکی سورة تے پا دیکی یو سل دو اتیا ایتون دی یو سل دو اتیا ایتون پینزه پا دیکی رکوگانی دی دا مصحف پا اعتبار سر و درشم سورت تی دا نازل دو پا اعتبار سر شپک پانزوستم دا سورت الانعام نورس نازل شوی دی دا سورت لقمان نمخ کی دا بعثت دا بعثت سلورم یا پینزم کالو بعثت سمتر دے دا نبوت یعنی یو دا حجرت یو دا نبوت دا مکی اگر حسابی دا کرنے چو دا نبوت ملاو شوی دے دا غین بعد سلورم یا پینزم کالو جدا سورت نازل شوی دے کسو کوئی چی خلاصا نو خلاصه یا مقصد ده دی صورت عام اغا ده اللہ پاکی بینول دی ده هاگ سنه ده سن اثبت چه وطا ده مشرکان کئی او ده مکی صورت ته پدی کم ده موضوع چلی لشوی ده توحید ده پدویم پر رپاسی دل او رسالت ده دری خبری دی که بین شوی اهمی توحید بعث رسالت گورا دے سورت یاسین پا آخرہ کی دے ملو دے راجوندی کولو خبر ہوا کر چا اللہ بمڑی راجوندی کئی نو دے سورت صافات پا اولے کی امدق مسئلہ بین شوید پا کم جی کی بین شوید پا آیت نمبر شپارس کی اَئِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا دلتم دا خبر شوید بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا قسم دي باغ ملائكو جي صفونا تڑي بصف تڑلو سرا الله خالق تنو خالق قسم خوليشي بمخلوق بانه ومخلوق دا خالق دا نمنا لاو دا بلچا پنو قسم نشه خوالي فالزاجرات زجرا بیاغا چی شڑن کی دی فشڑلو سر وریزی شڑی کے ندا ملائک دیو جی نبل جی تبو جی یا شڑی شیطانان دا اسمان نا بعض علماوی شڑی بندگان دا اللہ دا گنانا فالتانیات ذکرا بس قسم دے پاغا ملائکو چی لستن کی دی ذکر لرا اللہ یادی کن ملائک عظیم مخلوق تذکر پہ اللہ قسم خورو اللہ عظیم دے و قسم نخوری مگر پا عظیم مخلوق باندی قسم اولے اکھڑو اِنَّ إِلَاهَكُمْ لَوَاحِدُ يَقِينَ اللَّهِ اِقْدَ بَنْدَگَئِ اِسْتَاسُ خَامَ خَايَوْ دے پا ملائک قسم دیدہ پا عرم اکھڑو چیدہ مکی مشرکانو بوئی ملائک دا اللہ لنے دی رب السماوات والارض وما بینہما
رب د اسمانونو او د ځمکې دی او د هغه چې په منځ د دواړو کې دي. ورب المشارق او رب د مشرقونو دی. نو مشرق یو دی که ډیر دی؟ مشارق څه مطلب دی؟ د اوړي او د ژمي. بارک الله فیک. بلا یعنی اوړي او ژمي دا خو مشرقین شو، بیا په خپله دې مشرق کې د نور په یو ځای خو نه راخیږي، په مخ د ځای نه بدلیږي، نو په هغه اعتبار سره دې ته مشارق وایي. انا زینا السماء الدنیا بزینة الكواكب. یقینا من ښایسته کړی دی اسمان د دنیا په ډول سره چې ستوري دي. وحفظا من کل شیطان مارد. او ګرځولی دی موږ دپاره د ساتلو د هر شیطان سرکش نه. الله ساتلی دا شیطان، عفوا، الله ساتلی دا اسمان د شیطان. لا يسمعون الى الملأ الاعلى. وږ نشي اخودی دوی مجلس اوچت. مجلس اوچت چا دی؟ د ملائکو. ويقذفون من كل جانب. او ویشتلی کیږي دوی د هر طرف نه. ملائکې ولیکن دحورا د پاره د شړلو. ولهم عذاب واصب. او دوی لره عذاب همیشه دی. الا من خطف الخطف. مگر هغه څوک چې تختولو کې د خبرې په تختولو سره. فاتبعه شهاب ثاقب. نور پسی شي په هغه پسی شغله بلیدونکي. شغله څه شی دی؟ ستوری پسی ولی دا شیطانان. شیطانانو پسی را ستوری وویشتی شي د ملایکو د طرف. نو د ستوري دوه فایدې دلته ذکر شو. انا زینا اسمان پی خیسته دی. نو دویم دا چې دحورا د شړلو د شیطانانو د شړلو دپاره ویشتی کیږي. اوس خبره یو جوله ده او بیا خبره ده د دویم پرده راپاسېدو د حساب کتاب. فاستفتیهم نو تپوسو که د دوی نه اهم اشد خلقا ام من خلقنا. ایا دوی سخت دی په پیدایش کې که نه هغه څوک چې پیدا کړي دي موږ؟ دا تپوس دوی نه وکړه که انا خلقناهم من طین لازب. یقینا موږ پیدا کړي دوی د خټې سلیخنا کې نه. دغه د دوی زور دی چې د خټې نه پیدا کړي. بل عجبت ویسخرون. بلکې ته تعجب کوي او دوی مسخرې کوي. ته تعجب کوي چې دوی ستا دا خبرې ولې نه مني؟ او پیغمبر دوی ستا په دې خبرو پورې الله وي مسخرې کوي. واذا ذکروا لا یذکرون. او کله چې دوی ته نصیحت کیږي نو نصیحت نه قبلوي. واذا راوا آیه یستسخرون. او کله چې ویني دوی یو نښه نو ټوغې ته جوړوي. وقالوا ویدی ان هذا الا سحر مبین. نه دی دا مگر جادو دی ښکاره. اذا متنا وكنا ترابا. ای کله چې مړه شو موږ او شو خاورې. وعظاما او وډوکې. ائنا لمبعوثون. ایا موږ به خامخا دوباره راپورته کړی شو؟ سوال. او دا سوال د ټوغې لپاره کوي. دا نه چې ځان پوه کوي. ټوغه کې خخوي خاورې به شو وډوکې به شو بیا به موږ راپاسې. او آباؤنا الاولون. ایا او پلاران زمن مخکینی د هغوی به څه کی؟ قل تورتو نعم. او وانتم داخرون. او تاسو به ذلیله یی. تاسو به میی ستاسو هغه پلاران به می. او دا واوري چې ښه د ذلت په حالت کې وم الله راپاسي. داسې غټه خبره نه ده الله ته. فانما هی زجره واحده. نو یقینا دا تیزه چغه د یوه چغې نه مراد څه شی شپېلی. فاذا هم ینظرون. نو دغه وخت به دوی ګوري. هر څه به ویني په خپلو سترګو. وقالوا وی به یا ویلنا هی هلاکت چې موږ لره. هذا یوم الدین. دا ورځ د جزا ده. هذا یوم الفصل. دا ورځ د فیصلې ده. الذي كنتم به تكذبون.
اغه چې تاسو به دا دروغ جنا ګڼل دغه دې وم لیده کړ احشر الذين ظلموا وازواجهم اے ملائکو راجم کیا کسان چې ظلمی کړی دی او ملګری دا وی ازواج جوړی ته وی نو ملګری یا معنی ده چې خزی دا وی کمی چې جهنمیانی دی وما كانوا يعبدون وغجدي بندگی کولا هغه سره مراولی من دون الله سوى دلانا فاهدوهم الى صراط مستقيم نروان من دون الله من دون الله سوى دلانا فاهدوهم الى صراط الجحيم نروان كيد لارد جهنم تام وقفوهم انهم مسؤولون ودروي دوي لرا يقينا دوين تفوس بكي يعني دي ري ايت تقول الله بملائكه توي چې پری نه دي دا ټول ودروي د دوينه بده يوي وي تفوس کی بیا مو تو ویل شي ما لكم لا تناصرون سوجد تاسو درچ یو بل سره مرسته نه کوي تاسو ټوګلی ولاړی دنیا کی ہم گھٹی چکے والے گھٹ شور عمرہ گست بل هم اليوم مستسلمون بلکہ دوینا نورز غالے خودن کی دی باورز غلی والا عرض واقبل بعضهم على بعض يتساءلون اور مخامق بشی باز دا دوی پا بازو باندی یو بل نبت پوسن کئی جگڑا بے بخفل منز کی ون خری سبوی قالوا ویبک شران إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين يقينا انت شبرات لي من تدخي طرفنا ده بچا توي ما شرع انتم اليمين سما تبدي يا ده كذا خبر اليمين يوم تبدي تا شبرات لي من ت عن اليمين بقسم سرا يعني قسمونا بمكول جمك بحقي نجم اليمين بمعنى الطاقة سرم استعمالية يعني تاسو بمن زور راوسته زور نمن قم قمراك اما شرام بوتوي قالوا وي باغوي بل لم تكونوا مؤمنين بل كتاسو نوي مؤمنان تاسو كي بخفل مرزو وما كان لكم علينا من سلطان او نو من لرب تاسو باندي سزور من سزور خونه دي كده بل كنتم قوما طاغين بل كوي تاسو قوم سركشان فتاسو كي بخفل بماري وان مشاران وي چه من فتاسو سزور ندي روستي فحق علينا قول ربنا نسابت شو پا من بان ديوينا در رب زمنگا إنا لذائقون يقينا من بس سكون كيو عذاب لارا بس بس غليشي دا الله فيصل الشوي دو زمان پا نصیب کی عذاب رسیدر ہے فاغویناکم انہا کننا غاوین نو من گمراہی تر او بللی تاسو زکا یقینن من گمراہانو قصے ہوئے فا انہم یوم ایذن فی العذاب مشترکون نو یقینن دوی با پدر ورز پا عذاب کی شریکی انہا کذالک نفعل بالمجرمین یقینن من دغشان کار کو دا مجرمانو سرا دا مجرمانو انجام اغم دقا انجام تا إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يقينا دوي كلاجي بأول شدويتا تنشتي حق دار دا بندقي سوا دا اللان يستكبرون دوي بزان لوي قنو ويقولون ويل بي أئنا لتاركو آلهتنا أي من بخامك بريخودون كيو معبودان وخفلوا لرا لشاعر مجنون دا وجد الشاعر لونينا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تبا شاعرم وی لیونے بیم وی وی دادہ در اسوس مقفل معبودان پرید بل جاء بالحق بل کراولی دے حق وصدق المرسلین او تصدیقی کڑے دے دے پیغمبر آلو چا کڑے دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم انکم لذائق العذاب العلیم یقین انتا سبخام خاص سکون کی دا عذاب درناک یہی وما تجزون الا ما كنتم تعملون او بدل ندر كليكي تاسو تا مگر دا آگا عملون چی تاسو بکاول
الا عباد الله المخلصين مگر بندگان د الله چې چان کړی شوی دی. الله وی عذاب بسکی نو وسوی چې چان کړی شوی بندگان د عذاب نه بچت. نیکان بندگان د الله چې چان کړی دی الله. اولئک لهم رزق معلوم دغه کسان دوی لره رزق دی معلوم یعنی معلوم صفتونو والا معلوم شان والا فواكه ميويدي وهم مكرمون ودوي بيزت مني في جنات النعيم فجنتون دنيمتون كي على سرر متقابلين فكتون بي يوبل تمخامخ يطاف عليهم بكأس من معين غرزو لكي كي بابا دوي باندي كاسير دكي دخاليس وشرابو بيضاء لذة للشاربين سبين خون ورکون کی بے اسکون کتا شراب رنگ بسپینی او دیر مذہب بکی ہاں خود دنیا دے شراب پشان ندی لا فیہا غول نبی پاغی کے سر درد ولا هم عنها ينزفون او نبی دوی داغینا او نبی دوی داغینا یا داغی دلاسا الٹے کئی الٹے بولم نورسی قیب نکی وعندهم قاصرات الطرفعین او دا دوی سر بی آغا زنانا چه کتکون کی دا نظر دی عین غٹ استرگو والا کتکون کی دا نظر دی مانا دا چی دوی لبی اللہ ول پیر ورکی مخ کی چاسر نیدی پاتی شی نسو پیریانو کی سو خوال ورگلے دے نیپا نظرونو نیپا انسانانو کی سو خوال ورگلے دا نظرونو دا سی پت ساتلے شیوی جی کاننہن بیض مکنون گویا کہ دوی اگئی دی پٹے ساتلے شوی اللہ بے دیسی ساتی خوا او دیسی ساتلی دی نو دا جنتیانو باس کے گورا فاقبل بعضهم علی بعضی یتساءلون نو مخامق بشی باز دا دوی پا بازو باندی تپوسونا بکی قال قائل منهم اوبوی ویون کے دا دوینا دا چانا جنتیانونا انی کان لی قرین یقینا وزما یو دوست يقول أئنك لمن المصدقين أغب ويل ما تآيت خامقا دمنون كني يعني ما پوري بيخاندل چخط دا خبر مني أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أيا كلا چه مرشو منغا وشو خاور ودوكي أئنا لمدينون أيا منغ لب بدل رکلش دا بدي ملگري دي جنتي توي پا دنیا کی ويت دا خبر مني دا دمنلو دا قال هل انتم مطلعون اغبوي ايتا سور خار کی دن کی راضی چی وی گورو کنه جهنم کی رسڑشتی کی نشتی فطلع نور خار بشی فرآه فی سواء الجحیم نوبوی نی اغلر پمینز د جهنم کی و دیز کی اللہ دتا ولی رخ خار کی د جهنمی یقین ددنی راغلی اب اگر جنت تلاڑ یقین نیشتی نا نا دا نعمت احساس ہوتا ہوشی او کافر باندبا عذاب سخش دا فائدہ دا قالت اللہ انکت لتردین او با وی آگا قسم پا اللہ نجدی ویتا چی خام خازدی تبا کڑے ہوئے دا بہتو سوک ہوئی جنتی بہتا ہوئی ولولا نعمت ربی او کچرت نوی نعمت در رب زمان لکنتو من المحضرین خاما خاوی بزد حاضر کرے شونا پا جہنم کی کچرت اللہ رحم نوی کرے ننن بزم کم جی کیوئے پا جہنم کیوئے افما نحنو بمیتین آیا نیو منگا ملکی دون کی معنی دا چھ وز گورا منگا دا سہی نرے چھ منگا بنور نمرو آیا دا خبر سہی نر آلتا اعلان شوی دے کنا مرگ علال کرے شو چھ اے جنتیانو تاسو ہمیشہ دا پار جنت کی مرگ نیشتا او اے جہنمیانو تاسو ہمیشہ دا پار جہنم کی مرگ نیشتا نو دی بوتوی دا خبر سہی ندا چھ اس ومنگ نور نمرو الا موتتن الاولا مگر مرگ زمنگ اولنے دے آگا دنیا کی چرا گلے وما نحنو بمعذبین او نیو منگ عذاب را کرے شوی اللہ وی ان هذا لہو الفوز العظیم یقیناً دا خامخا کامیابی دلوئے دلوئے کامیابی دل لمثل هذا فلیعمل العاملون دا پار دا دیسی کامیابی عمل دیو کی عمل کون کی وہ رہی دا
د پاره د دې سي کامیابی عمل دیو کی عمل کون کی دیر پر و محنت و کوشش ہوں کے تا کامیابی سے کو نہیں ملے گی. اذالک خیر النزل ای دا غور دے پا مل مستیا کی ام شجرت الزقوم کون دا زقوم دا یون دا زہریلہ بدبودار ون دا تریخ بوٹے دے ازغیدار چی دا پا جہنم کی رخیجی جہنمیان بے خوری اللہ وی ای مل مستیا دا جنتیانو کن دا دوی دا غور دا إنا جعلناها فتنة للظالمين يقينا من غرز ولد داونا امتحان دا بار دا ظالمان سنگ امتحان دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویچی پا جاننم کی ونا دنا وی سنگ ونا پا جاننم کی سنگ رکھی جی مشرکانو دا اعتراضو نو امتحان شو دا چا دا پارا مشرکانو دا پارا إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم يقينا داونا دا چراخی جی پا ویخ دا جهنم کی طلعها سانگی دا دی کانه رؤوس الشیاطین گویا که دا سرون دا شیطانانو دی یا سرون دا مارانو دی فإنهم لآکلون منها نو یقینا دوی بخامخا دوی خامخا خورون کی دی دا غینا فمالئون منها البطون نو دکون کی بی دا غینا خیٹی زقوم ونا بمامولی منا خوری دمر بخوری چی خیٹا ببی دکا کی ثم ان لهم عليها لشوبا من حميم بیا یقینا دوی لرا پاغی دا پاسا گڑون دے دا گرمو بو زقوم ونا با اخری نبیا با گرمی چو بس کینو گرمی او با وروالی دا غی سر با دا کلمی او دا هر سر او بایی او دومر گرمی او با بی مخی مرسا تیرشی او کن دومر گرمی او با بی چو دوی کر دا گلاس او دی لوخی تو او گوری چو بطی اس کنو دا مخ بی پاگی کر او بایی داد زقوم زقوم هنا باندې لا پاسه بدوی ته ملایوی ثم ان مرجعهم لإلى الجحيم بیا یقینا واپس کېدل د دوی د ګرم اور ته دې نه دي ښکاري چې د دوی د خوراک زی ځان له جدا دی لکه لنګر خانه چې نو چې هلته خوراک وکړي زقوم او ګرمې اوبه بیا به راواپس شي څه ته جهنم ته اور ته إنهم وجسد جلو جهنم تلالو إنهم ألفوا آباءهم ضالين يقينا دوي مندري وبلاران خفل قمراهان فهم على آثارهم يهرعون ندوي داغوي بقدمون بسي ازغلو ليشيو روانو لچا بقدمون بسي دا بلار نكتي قمراهانو ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين أو يقينا قمراشيوي دي مخي دوي ندير بوخاني ودي تسير عبرت خوني لي أغسط ولقد أرسلنا فيهم منذرين أو يقينا اللي قلي ومن باغوي كي يرى وركونك فبخانوك فانظر كيف كان عاقبة المنذرين نوغورا تسنغ شو أنجام دا يرى ولا شو إلا عباد الله المخلصين مگر بندگان دا الله تشان كري شوي دا الله ساتريج تقول الله مخي ولقد ضل قمرا شوي دير اللہ وی خاص چان کڑی شیوی بندگان اللہ ساتھ ری جی وسواقی دے اسو پیغمبران روڑی خود دیر مختصر فائدہ بکی دے جی دا توحید دلائل دا اثبات اثبات تا آخرت دا بکی بیان شی او بل دا چی پیغمبر دا پار تسلی دا او بل دا چی یر بکی دا نمنم کو دا پار ولقد نادانا نوحن فلنعم المجيبون او يقينا اوازكم من نوح عليه السلام نخام خا خي من جواب وركون كي ونجيناه واهله او خلاصكم من غاغا وكور ولا داغا من الكرب العظيم دا غملوينا سغمو طوفان وجعلنا ذريته هم الباقين او وقرز والمنقى بشي داغا هم اغوي باقي بدنياكي لكي بياخو انسانان طول داغوینا پیدا دیگر وترکنا علیه فی الاخرین او منگ پریخو دو پاغبان دی پو رستنو کی خیست صفت یعنی رستنی خلق چی نوح علیہ السلام یادی نو پا کم صفت یادی پا خیست صفت یادی سلام علی نوح فی العالمین سلام دیوی پا نوح علیہ السلام بانی پا مخلوقاتو کی انا کذالک نجزی المحسنین یقینا منگ دغشان بدلو ورکو خیستا عمل کون کو تا
انه من عبادنا المؤمنين يقيننا قد بندقان زمنك مؤمنان له. ثم اغرقنا الاخرين بأغرق المنقى ورستني ورستني سوكتي كم جيباتي وكافران كشتينا بحر ويخيطا سوكنا واس مختصر قصة إبراهيم عليه السلام نوح عليه السلام أولو العزم بيغمبرانو كده إبراهيم عليه السلام أولو العزم كده أو ددي إبراهيم عليه السلام واقع ده تذكر القرآن كده ركي ده موسى عليه السلام ده ركي أو بيا باغوي بسي إيسى عليه السلام وإبراهيم عليه السلام نوح عليه السلام وإن من شيعته لإبراهيم أو يقينا ده دلي ده غنى خامخا إبراهيم عليه السلام ده إيش هذا دليل نوح عليه السلام ده دليل إذ جاء ربه بقلب سليم كلا شراغ رب خفلت بجر روح سرا جر روح ذكر خول البيغمبري وركلك لار دعوتي وكو إذ قال لأبيه وقومه كلا شهو يا غب لار خفلت وقومت ماذا تعبدون دا شابا دقيك ويتاسو أئفكا آلهة أي دروغ معبودان دون الله سوى دا لا نتريدون غالي تاسو دا دروغ معبودان جور كري دا لانا لوا أغيت براتي دا سدين دا سيبادت فما ظنكم برب العالمين نسقو مان دا ساسو برب العالمين بانده يري يعني سم خيال لك قيامت برد برسل الله سكي أغوت إبراهيم رازم إلي تبالر شوي ميلة كيو زمانگا موليان دي زمانگا پيران دي زمانگا بوزرگان رازي أغوي بدي بدلائلو پوه كي منستا بدي خبرو نبوهيو اكثر دا باطل برد تاكو منستا بخبرو نبوهيو اغوي خا فنظر نظرة في النجوم نوكت لغا يوزل كتل ستوروتا فقال اني سقيم نو اغوي يكينز بمارما دي ستورو تولو كتو نداغي يو جواب داده داغوي عقيده و بدي ستورو كي كنا داغوي سوا عقيده و بستورو كي نداغي ستورو داده سيو كتو بيوز بيماري ما توريه وكرا ناغوي بدا گمانو كي جتب زمان كوشان ستورو تا گوري كسا بعض علماء دا خبر ذكر کرده دا دیر مزیداره دا وی اگر دستورو تا دیسیو کتو لکه یو سڑی چی اسمان تا استوری تا گوری و سوچ کئی چی سا جوابو کم نو ذهن کی دا جواب راگا چیز سیما زبی ماری دید توریه وی ابراهیم علیہ السلام چیر ایو سوچ اینو کی خبری کردی کنتام دا سی دروغ نریزن چیر عام خلق دروغ وی و دلتا گوری زبی ماری سبی ماری یعنی زرمی خنه دی کی دیش زرمی ولی نده خا او یعنی دوی پا دی شرک بنده زرمی دوی نخپه دی نو زرمی خنه دی نو چی زرمی خنه دی بیماری کنی بیمار دی کن بیماری ستاوی ناروغ ایما نو چی زرمی سری خپه دی نو دی پوره رو نهی فتولوا عنه مدبرين نواورد الأغوي دد نواورد الأغوي ددنا الشاجر زون كلارو بس في سيدة جي بمارينه فراغ إلى آلهة من نراغ فبوتانو داغوي بسي فقال ألا تأكلون نبي أي نخري تاس سخرينا ستري قبل دي قرة التوحيد بياني زكا خوت إمام الموحدين ويكن تاسو يسنا خري ما لكم لا تنطقون سوجد عشي خبرين كوي سهو ايكنا فراغ عليهم ضربا باليمين نشوروشو پا غيبا دي پا وحلو سر پا خيلاس طول ولا دل دل كل سوائد سوائد اغد بوتنا فاقبلوا اليه يزفون مخامخ شوال دوية قطة چه مند والي را روان راش على كوي راش بوتان تامات كريت قالوا يا غا أتعبدون ما تنحتون أي بندقيك ويتاسو داغا سچي تاسو تراشي بندقانو دا اللہ لك سوچ خوكي كننو پخفلم گٹی جوڑی کڑی دی ونم جوڑی کڑی دی لرگی کی امکار کڑی دی
پګټو کې کار کړي به ته پراتی والله خلقكم وما تعملون او الله پیدا کړی تاسو هغه سجی تاسو جوړوي نو دا ټول پیدا کړی دی الله جواب دا وی دا قالو یا وی ابنو له بنیانا جوړ کې دلرا جوړ کې دلرا ابادی فالقوه فی الجحیم غزار کې دی به ورکی فارادوا به کیدا نو ارادو کړه غوی په د باندې د چل فجعلناهم الاسفلین نو ګرځو المنګه غوی لاندې یعنی ذلیلا ابراهیم علیه السلام ته الله بچکو او ذلیل شوک شو مشرکان وقال ویوی انی ذاهب الى ربی یقینا زتلون کم رب خپلتا سیهدین زرد چلار بو خیمات لار د هجرت پر اتو خی کنه نو لال د عراق نه شام ته هجرت وکړه او دوی رب هب لی من الصالحین ای رب زما روب خمات بچی د نیکانو نه فبشرناه بغلام حلیم نو زیر ورکو منگ اغت پیوالک پیوالک صبرناک سوکو نا اسماعیل علیہ السلام او کنا نا زبرتی دلیلو خیمتا صبح حیران شی دے قرآن کی دیر رازونی ہو جی سڑی سر ٹیم الک مخی سیلی دے بارکی دے اسحاق فبشرناه بغلام عليم كان قريصا فوها دلت حليم صبرناك على الاولو كي صبر بكارتي ولا اسماعيل عليه السلام وش بوش كسيتراز دسرين ويك شاسر سيتراز دي شنو اسحاق دي وازي هذه زي سوق دي اسماعيل عليه السلام نو خبر بس بي داريك داغدا فلما بلغ معه السعي نهار کله چې ورسېدو د هغه سره کار کولو ته یعنی ځوان شو قال یا بني وی وی اے بچی زما انی ارى فی المنام یقینا زینا په خوب کې انی اذبحک یقینا زلالو متا فانظر ماذا ترى نسوچک چې سره دستا خوب کې وی دي سینم چې تعالو اته په تر اجازه پیغمبر دې ته خوبم حقی وی بچی استا سره د داغ نه دی چا غړی رای ته صبر کوي دیسی قال وی یا ابتی فعل ما تؤمر بلا رزما او کا هغه چې حکم کیږي تا ته ستجدنی ان شاء الله من الصابرین زرد چې او به مو می ته ما ک الله او غړی د صابرانو نه زب صبر کو وی زه سید چې زو روان کو چاړه وسر روان سره ډی ګران امتحان دی کړ دیر گران اللہ گورا ابراہیم علیہ السلام بارے کی ویر سور بقرہ کی چی ما بھی امتحانون روستی و فاعتم مہون نہو پورا کری ہو نو دا ذکر تا اللہ خلیل اللہ ویلے دے دا اللہ دوست دا سوم گران کار فلما اسلاما نو ہر کل چی دوان تابیشو دا اللہ حکم تا وطلہو للجبین اوائی چو اغپ علخ دا مخ باندے رائے سملو نو څنګه چې چاړه راښکو ده ونادیناه او آواز وکړو منګه ای یا ابراهیم هغه ته چې ای ابراهیم الله آواز وکړو قد صدقت الرؤیا یقینا رښتینی کو تا خوب انا کذلک نجزی المحسنین یقینا موږ دغه شان بدله ورکو نیکانو ته ان هذا لهو البلاء المبین یقینا دا خامخا امتحان ښکارا شک نشته دې امتحان اور لو امتحان وفديناه بذبح عظيم او قربانكم من دا غنا الزب شوي على الشوي قد لوي الله قد راولك ده كم زينه ده جنتنا لوي وتبديو يجي جنتنا راغلي دي التا سري دلي دي نو قد قد دي بل ده چی ده قیامت پوری خلق قربانی نه کی کرے نو قد قد نشو وتركنا عليه في الآخرين أو بريخو دو منغ پاغ باندي پا ورستانو كي خيست صفت خطس كرد إبراهيم علیه السلام پاتي شو
سلام على ابراهيم سلام دي په ابراهيم عليه السلام باندې كذلك نزل المحسنين دغشان بدلو ركو من نيكانو تا دا اخر ګور نعمتونو کې فرق دی بعض نعمتونه دي چې لکه دا ګډ په هغه نعمتونو کې نه دي چې جنتیانو ته په آخرت کې ملاوي هغه کوم نعمتونه چې ته یادې هغه هغه دي چې هغه په آخرت کې جنتیانو ته ملاوي نو دا نعمت جدا دی او د آخرت هغه جدا دی بارک الله فيك ها سلام على ابراهيم سلام دي په ابراهيم عليه السلام باندې كذلك نجزي المحسنين دغه شان بدله ورکو موږ نیکانو ته انه من عبادنا المؤمنين يقينا قد بندگان زمن مؤمنان نو وبشرناه باسحاق نبيا من الصالحين او زير وركو من غت په اسحاق سره چې نبي ودني كانونا وسوقتي ها وش اسحاق تي دغه چې اسماعيل خبر سه شو هغه تیر شو وباركنا عليه وعلى اسحاق او بركتنا واچ ولمن پاګه باندې او په اسحاق عليه السلام باندې ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين او د اولادو د دوانو نه باز که استعمل والدي او باز ظلم كون کی دي د ځان سره کارا ټول خو دي کن د ابراهيم عليه السلام او د اسحاق عليه السلام په بچو کې نیکانو شتي ها نو ګناګار به کې مشتي ظالمان ولقد مننا على موسى وهارون او يقينا احسان كره ومن موسى وهارون عليهما السلام باندي ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم او بچکړي ومنګ اغوي او قوم دغوي دغم لوينا كم لوي غم دي فرعون يالنا ونصرناهم او مرستكري ومنغا داغوي فكانوا هم الغالبين نو هو زور ور غالبا واتيناهم الكتاب المستبين او وركري ومنغا دوانو ته كتاب دير خكار حكم ولا كم كتاب تورات زګوري ته پوښنه کوم چې کوم د دې لپاره چې تاسو ما سره یو کنه زګی دا مکی سورتونه د موضوع اسانه د دې تفصیل نه غواړي خو صرف دا غواړي چې تاسو پکې ویخې دا خو هر صورت غواړي چې تاسو ویخې او ما سره روان یې او ډېره مزه کوي انشاءالله محسوسه کړې به مې چې دا قرآن داسې سړی روان وي که او ترجمې کېږي نو ډېر خوند کوي د الله دا خبرې ناشنا اثر کوي په زړه باندې خو چې سړی پکې رواني او پوه وي وهديناهما الصراط المستقيم وروان کړي وو موږ دغه دواړه په لاره نیغه وتركنا عليهما في الآخرين وبريخو دو منغ پدوانو باندي پورستنو کي خيسته صفت دا ټول پیغمبران مبارك الله وي نو ګور دا ته فائده ذکر کم کوشش وکا چې ستام پورستنو کي او خصيفت پاتې شي چې جي دا دنيا ډيرو ها زو بل تر بلا ايو کښته ما دا وي سړي کم عقل وته ویم که ساده وته ویم نو مال حال ول الله ډېر ورکړی و نو پلار یې پوخا مړو بیا هغه کس ما سره ډېر وخت بعد میلاو شو هله کېو دي چې زما هم زوی لی به و ما ورته ویم پلانی د پلار هغه ټول مال تا ته پاتې شو نو دې پلار پسې څه وکا چې خلک هم هغه یاد کړي که نه ځکه چې دا دومره مال هغه تا ته پاتې شو دومره بشمار ما لغت ته پرې خو دی نو تم سوګه وی ما چې را کور جوړ کوی کور جوړ کړه دې کټ کور جوړ کړه او ته ملکی مونږ ته نږدې دي سواد کی وی ما چې کور جوړ کړه ته خبرې کنه ما وی دا ما په سو کور جوړ کړه د سې یونیورسيټي دی ما پیسې نو خلک زما پلار نه دی چې دا راغې زوی اله کومه کومه کله ته کوم تر وره لی زدغه یاد اول نه ما یاد اول د چ پلر دی سو په خد غ یاد کی دوا وتو کی چله دی و بخي د جمعه دغه په نوم دی د مدرسه ده د لاری دی د کوی دی د غریبانو سره د برستی د یاد و مخ خ خ وی ما ته ته بل موضوع کی لیږي اته والے نه وکنه نو کوشش دا وکړي چې فورستنو کیسه پاتې شي خشفت هغه کله پاتې کیږي
په دو طریقو سره. یو چې ته دومره ښه څه وکړې په خپل ژوند کې چې ته مړ شې ستا ښه صفت پاتې شي ته په خپله کولی شي. نو دویم په خپله وکړې او بچو ته وښیې نو دا بچي دې دومره الله ولی شي چې ستا ښه صفت پاتې شي. نو الله دې زمونږ ښه صفتونه په وروستنو کې پرېږدي. کوم ځای کې وو مونږ طوطي صاحب؟ وی احترام کړې دی اوږدې دی پتا یې تر شوی دی اوږدې نو وی احترام سلام علی موسی و هارون. سلام دی په موسی و هارون علیهم السلام باندې. انا كذلك نجزي المحسنين یقینا موږ دغه شان بدله ورکو نیکانو ته. انهما من عبادنا المؤمنين يقينا دادوان دا بندگان زمنگ مؤمنان نو. وإن إلياس لمن المرسلين أو يقينا إلياس عليه السلام خام خاد پیغمبران نو. دا پیغمبران كي دمر مشهور نلي الله دا غير تذكيره کرده ده خدهم پیغمبران كي الله سبحانه وتعالى چهو پیغمبران كي زمنگ دا پار دا غير كافي ده كباقي تفصيل منگ تمعلومي أو كنه معلوم ځکه چې مفسرینو ډېرې خبرې کړې کله و او څنګه و او اکثر خبرې چې دلیل بي نه وي خو د یو ځینه راغستې د بل ځینه. لنډه دا چې الله وي پیغمبر اذ قال لقومه کله چې وي هغه قوم خپل ته الا تتقون آیا نه یېرېږئ د الله نه اتدعون بعلا آیا رابلی تاسو په حاجتونو کې بعل بت دا بعل دا د دوی یو بوت و د هغه نوم و ويقول تاسو دا بعد رابلي وتذرون أحسن الخالقين أو بريدي خيستا پيدا كونك الله بريحو دي أو بوتا براتي الله ربكم ورب آبائكم الأولين تي الله دي رب دي استاسو ورب دي دا پلاران استاسو بخانو أغم بريحو دي. فكذبو ناغوي دروغ جنو گنو إلياس عليه السلام فإنهم لمحضرون نيقينا أغيب خامخا حاضر كريشي بعذابك إلا عباد الله المخلصين مگر بندگان دا الله چه چان كريشي بيدي أغيب بچي دا عذابنا. وتركنا عليه في الآخرين أو پريخو دو منك باغبان دي پورستنوكي خيست صفت. سلام على إلياسين سلام دي با إلياسين عليه السلام باندي امدق إلياس دي نو دا څه شو الیاسین د دې څه مطلب شو؟ مطلب دا دی سلام دی په ملګرو او په خپلوانو د الیاس علیه السلام چې دغه سره و پوه شوې بېګن. انا كذلك نجزي المحسنين یقینا دغه شان بدله ورکوو موږ نیکانو ته. انه من عبادنا المؤمنين یقینا هغه و د بندګانو زموږ مؤمنانو نه. وان لوطا لمن المرسلين او يقينا لوط عليه السلام خام خاد پیغمبرانو نو. اذ نجيناه واهله كلاچ بچکو منگاغه واهله او کورنی داغه اجمعين طول الا عجوزا في الغابرين مگر یو بوډی ورستو پاتې کیدونکو کې وا. دلنا فرمانی سړی د کمځي نه کمځي ته ورسی د دې بوډی چې کمځي کې ذکر کی نو د الله په دشمنی کې دا ولاړی. ثم دمرنا الآخرين بيتباكر المنقور استني وإنكم لتمرون عليهم مصبحين أو يقين أنت سخامك وارتيريقي باقوي باندي با وخد سباكي وچا وارتيريقي عزاب وچا رغل لنوت على السلام با قوم اللاوي دا قوي با دي علاقة سو وارتيريقي سدو ملاقة دكا التو يتاسو زير زين السهر وبالليل ودشبي أفلا تعقلون أين عقل نكار ناخلي. وإن يونس لمن المرسلين أو يقينا يونس عليه السلام خام خاد پیغمبران. إذ أبق إلى الفلك المشحون كلش لالو أغي كشتي دكي شويتا خبشو دقوم نسات أخطو كشتي تأخطو فساهم نخسر واتو فكان من المضحدين نشو نو شو هغه د مغلوبه کړی شو نه نو میرا ونه خطو. او سبحان الله درې پیری خسنې چو بار بار باغو نه نه ویدانی کمل سړی بیا واچو او بیا واچو بیا
او د دنیو چې درې پیری راختونه بیا خلک هم غلی شو او په خپل هم پوه شو او فیصله د عرش والونو چې عرش والی فیصله وکړي بهی کې بیسه نه کېږي سامان ممان اخوا کور ویدانګر فالتقمه الحوت نو تیر کو هغه لره میی و هو مولیم او دی د ځان ملامته کوونکی ځانې ملامته کو ولې ځان ملامته کو الذي جازتنا بغير ترى بارك الله فيك فلولا انه كان من المسبحين نكشري نوي دي التسبيح وينكنا ده مي بخير كي سوي لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين كشرت دبر غم كي تسبيح نوي او ده ياد كي فايده شي بغم كي دي الله ياد نكو كان نو الذي ناوري خبره یعنی نه قبلې دل او دغه شان چې پر هڅه کې دني یاد کړي کنه اوم د سره الله مرسته په سخته کې نه کوي دغه خبرې یاد کړي نو ځکه بعض علما دلته سوي ترجمه دي کوي مطلب دا به ني وي کچرته نه وي یونس علی السلام پر هڅه کې د تشبیه ويون کو نه للبث فی بطنه الى یوم یبعثون خامخا وخت به تیر کړي وي په خېټه د مګی کی تر ورځ د دوباره ژوند پوري فنبذناه بالعراء نو غزار کو منگا گا پا میدان کی و هو سقیم و غب مارو و انبتنا علیه شجرت من یقتین او رازرغون اکڑا منگا پا غبان دی ون دا کدو و ارسلناه الى مئت الف او یزیدون او لگل او منگا گا یولاک خلکو تا بلک زیادت دل یعنی صد پاس یولاک خلکو فآمنوا ایمان رول و غوی فمتعناهم الى حين نو فیدی ورکڑی منگا غوی تا تر یو وقت پوری تا کم زی که دا خبر اشتی چی دی طول ایمان رول سورت یونس کی چی کلتی اغلا چی کلتی لار دوی دا عذاب نویری دو نو ایمان رول نو اس خبر بیار او پشو چی کل اللہ مثالونو کی پخانی قومون ذکر کرو چی اگر چی نید منلی ما تبا کردی دی مقصد پا کی قریش یرولو دا قرآن اوریدون کی اگر یرولو نوس اللہ بیا دا صورت اگر موضوع تر وپشو چی اگر دا توحید موضوع دا فاستفتیهم بس تپوسو کد دوینا علی ربی کالبنات ایستا رب لرلون دی ولهم البنون او دوی لرزامن دی دی ظلم تی اگر اللہ لبچے ثابت کا و بچے ہم سوک لونہ ام خلقنا الملائکة اناثا ایا پیدا کری دی منگا ملائک زنانا وهم شاہدون و دوی حاضرو دوی چی ہوچی ملائک دا اللہ لونہ دی اللہ وی ما چی ملائک جنکی پیدا کولی دوی ہو دوی تا پتر چا جنکی زنانی دی الا انہم من افکیهم لیقولون خبر شی یقینا دوی دا وجی دا دروغ دا دوی نخام خاوی ولد اللہ ما شمزے گولے دی اللہ لدروغ دلا سدوی داوی وإنهم لكاذبون أو يقينا دوی خام خا دروغ جندي أصطف البنات على البنين أي غور كري دي الله لونا بزامنو بندي يو خدا چرا الله بچه نشتي يو خو بدي دليل لاولا چرا الله بچه نشتي نبيا بدي دليل لاولا چرا الله سنگا لونا غور كري پا زامنو بندي ها اصطف البنات على البنين اي غور كري دي الله لونا بزامنو باندي نسنگ الله غور كري لونا بزامنو واس بدي بل دليل لاولي يعني سنگ ازان لملائك چه تاسو تا جنكي و ازان للونا وگر زولي ما لكم سي چل دي تاسو لرا كيف تحكمون سنگ في سليك وي افلا تذكرون اين نسيت ناخلي تاسو ام لکن سلطان مبین یا تاسو لرشتی دلیل خکارا که دلیل در سری روڑی کنو فأتو بی کتابکم نو روڑی کتاب خبل ان کنتم صادقین که ای تاسو رشتینی روڑی دلیل و جعلو بینه و بین الجنت نسبا او گرزوله دی دوی پا منز دا اللہ و پا منز دا پیریانو کی نسب دا نسب سن گرزوله دی نو یو قول نسب پا شرک سرا دوی بوی پیریان دا اللہ سرسی دی شریک دا نسب دیکن دوی مدا چی دوی بداوی وی اللہ دا پیریانو نواده کرده دی نو ملائک تی پیدا شیوی دی نو دا نسب با دی ظالمانو ثابتو اللہ لا پا پیریانو کی
ولقد علمت الجنة او یقینا معلومه د پیریانو ته انهم لمحضرون چې یقینا هغوی به حاضر کړی شي په عذاب کې. هغه پیریان په خپله یریږي او هغوی ته د خپل حقیقت معلومه ده او دې ظالمانو نسب ورله ثابت کړو الله سره. سبحان الله پاک دی الله عما یصفون د هغه څه چې دوی ورله بیانوي. إلا عباد الله المخلصين مگر بندگان د الله چې چان کړی شي وی دي. الله وی کنه پیریان به جهنم ته لړ شي سرکشه شي دي نو اوس وی چان کړی شي بندگان به الله ساتي. فإنكم وما تعبدون دا اوس الله سبحانه وتعالى دمکی ور کوي چیلنج ور کوي بس یقینا تاسو هغه چې تاسو بندگی کوئ ما انتم علیه بفاتنین نه تاسو په هغه باندې گمراه کوونکي چا لره. دا تاسو چې د چا بندگی کوئ کنه د الله نه علاوه نو په دې باندې تاسو نیکان خلق د الله نه نشئ اړولی. نیکان خلق خو ټکړې ټکړې که شرک کوي موحدین به شرک کوي نشئ اړولی. إلا من هو صال الجحيم مگر هغه څوک چې داخلي دن کې دی جهنم ته هغه سم تاسو ملګری دی. ملائک ګور دوی چې ملائک د الله لونه دي ولیاذ بالله الله د ملائک خبره کوي هغه سوي وما منا الا له مقام معلوم او نشته زمنګ نه یوتن مگر هغه د پاره زی معلوم دی خپل کاری معلوم دی خپل زی معلوم دی یعنی دا بندگان دي د الله الله بچی ندی. وإنا لنحن الصافون او یقینا من خامخا صف تڑون کیو اسمانون کی دوی صفون تڑی دیگن. وإنا لنحن المسبحون او یقینا من پاکی بیانون کیو. وإن كانوا ليقولون او یقینا و دوی خامخا ویل بے خبر بیا مشرکانو تواوری دا مشرکانو بدا خبر کولا لو أن عندنا ذکرا من الأولین کچرت وی من سره نصیحت دا ولنو سمته دا ولنو کچرت من سره آسمانی کتاب وی لکنا عباد الله المخلصین خامخا وی به من بندگان د الله بچ ساتلی شوی من بم د ګناونو نه بچ وی من به د الله بندگی کړه. دا خبر به دوی مخ کی کوله چې صبر قران نو راغلی کله چې راغی فکفروا بی نو کفر وکړو دوی په هغې باندې فسوف یعلمون نو زر دی چې پوه به شي. تسلی پیغمبر ته چې غم مه کوه دوی دې هر څه کوي کوي. ولقد سبقت کلمتنا او یقینا مخکې شوې د فیصله زمونږه یا وعده زمونږه لعبادنا المرسلین د بندگانو زمونږ سره چې پیغمبران دي وعده څه ده انهم لهم المنصورون چې یقینا د دوی سره به مرسته کیږي. وإن جندنا لهم الغالبون او یقینا لخکر زمنګ بخام خاهما غالبي د لوز دي د الله او الله د لوز خلاف ورزي نکي نو پیغمبره فتول عنهم نو مخوال ود دوینا حتى حين تر یو وخت پوری. دا سوره مکی دی که مدنی دی؟ مکی دی. نو مختی واړه صبر کوا د جهاد مسلې حکم لا دلته نشته. وابصرهم او ګور دوی ته فسوف يبصرون نظر د چې دوی به مو ګوري د ځان حال. افبعذابنا يستعجلون آیا بس عذاب زمونږ په تعدی سره غواړي؟ دوی به وي کنه کله قیامت راځي او کله عذاب راځي. فاذا نزل بساحتهم نو کله چې نازل شي په میدان د دوی باندې څه شی؟ عذاب. فساء صباح المنذرين نو بد دی سحر دی رولی شو اگر سحر دیر بد سحر دی چی پس سحری سر ایشی عذاب رایشی. و تولا عنهم و مخوالا و ددوینا حتى حين تر یو وقت پوری و ابصر و گورا فسوف يبصرون نو زر دی چی دوی بو گوری دخبل زان حال. سبحان ربک پاک دی ربستا رب العزت مالک دی عزت تی عما يصفون دا اغا سنة چی دوی ورلا بیانی دا سورت پا خیره که اللہ دا پارا پا کی بیان شو زکی جی دا مشرکان و اغا ناروا خبری بگی ذکر شوی کن
وسلام على المرسلين او سلامتی دی په پیغمبرانو باندې چې دغه الله د پاکی خلکو ته بیانې والحمد لله رب العالمين او طول د کمال صفاتنا خاصه الله لردی چې رب د ټول عالم دی د چې پالون کې د ټول عالم دی چې دا کتاب را لګلې دا پیغمبران را لګلې او موږ یې خپل بندگان ګرځولې ګوره د سورۃ پاوله کې اولنې آیت سره والصافات صفا نو ختم شو په سبا دی دا یوسل پنځه شپې ته آیت ته وګوري وانا لنحن الصافون سورۃ صاد دیتا سورة داود موی سورة داود ذکر چی پا دی کی تذکیر دا داود علیہ السلام دا تذکیر دا چا پا کی دا دا داود علیہ السلام پا دی کی آتا اتیا آیتون دی پینزا پا دی کی رکوگانی دی دا مصحف پا اعتبار سر دا اتا درشم سورت تی او د نازلې دو په اعتبار سره هم اته دیرشم سورت دی یعنی مصحف کې چې دې کوم ترتیب دی دغه ترتیب به څه کې دی نازلې دو کوم دی ځکه دا سورت دی د سورة القمر نه بعد نازل شوی دی او د سورة الاعراف نه مخکې هدا بعض علماو لیکلي دي وإذا هجرت ندريك على مخي نازل الشباب أو دا دوي كلمة لما كده دا زكتي دا سورة فآغ ورزوكي نازل الشهيد كم ورزوكي أبو طالب مركيدو نو فآغ ورزوكي دا سورة نازل الشباب قرى دي سورة صافات بيوصل لشفق او یا آیت کی اللہ وی افا بعذابنا یستعجلون آیا عذاب زمانگ دوی غواری پتا دی سر نو دا سورت سات پا دی اولنی مخی بتا سوینی پا دی اولنی آیتونو کی اللہ بدا قومونو تذکرہ کی چی عذابون پر آگلی چی دا دی موزوم دا کدا توحید حساب کتاب آخرت او بلا دا موزوم پا کم دا چی غفلت نزان ساتی بسم الله الرحمن الرحيم صاد والقرآن للذكر قسم دي پا قرآن چه نصيحت والا دي قرآن کی سب روتے نصيحت پا کی دي بل الذين كفروا في عزة وشقاق بلکہ آگا کسان چه کفر کڑے دي پا تکبر و دشمنی کی دي نو ذکر خوئی کفر کڑے دي دي كم أهلكنا من قبلهم من قرن سمرة تباكري دي من مخي دوين قومنا فنادوا نعوازون وكر الأغوي ولا تحين مناص أو نو دغ وغد خلاسي يا دو نو دغ وغد تيختي كلاجي بعذاب راغي بيتشغي وان وعجبوا أن جاءهم منذر منهم او تعجب کئی دوی دا دینا چراغی دوی تا یرا ورکون کئی دا دوینا دا اس خبر دا مکی مشرکان ترا واوڑی دا یعنی پکار داو چی دوی عبرت تا پخانون آغسته وی خواهی نغستو بلکه دویم کفر کے ورننو تو او غٹا مسئلہ چی دوی تا شک پیدا کڑا واغد دا چی سنگ پا منگ کی پا انسانانو کی پیغمبر راگے وقال الكافرون اووی کافران هذا ساحر کذاب دا جادوگر دے دروغ جن اجعل الالهة الها واحدة ایا گرزولی دی پیغمبر معبودان معبودیو داوی خو غد کاروبار روانو کنا سو بوتان پراتو دریس و شپیت دا صرف کعبہ کیو بار خبری دا نجوز دوی تو ہوئے چی اللہ دیو اللہ بندگی کو دا دریس و شپیت بچر توڑی او بے خود دیاری او لکار مقرر کردے دگا بچی ورکی او دے رزق ورکی لگے زمان زمانی دا مشرکان چی ہر یو سرکار لے اخبال کار ورکلے دا بچو والا سرکار دے آغا رزق والا سرکار دے او دیسی بیازا
نغوی خا لکوز دا طول بوتان پریو دیو اللہ بندگی بکو ان هذا لشيء عجاب يقينا دا خامخا یو شيء دی ډیر ناشنا یو عجیب خبر. وانطلق الملأ منهم او روان شو یو ډله د دوینا دا ډله شان نزول کې دا قصه ذکر کیږي قریش ته ابو طالب خواله ورغلی وکنه او یو څو پیری ورغلی دی ګوره یو پیرنی ورغلی او د دې لپاره ورغلی دی چې دا وراره دی سکه دا وراره دی پوه کا او منه کا او پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې زه خدای نشم پرېښودی دا خبرې که دوی نور اوس په امید زما په یو لاس او بل لاس کې کیږي که نه زه خو دا کار نه پرېږدم زه خو به دوی له دعوت ورکوم د لا اله الا الله. هغوی موږ دې ته نه یو تیار پاسېد الله یو ډله پاسېد انیم شو چې ځئ د دې پیغمبر نه ځئ راځئ پاسې راځئ دی نه مني واصبروا على آلیاتکم او کلک شئ په بوتانو خپلو باندې ګډوډم نه کی ګوره ان هذا لشیء یراد یقینا دا یو شی دی چې اراده کیدی شي زموږ نه چې موږ به په دې بوتانو باندې مضبوط پاتې شو یا خو مطلب دی چې زموږ نه دا غوښتی کیږي چې موږ دا بوتان پرېږدو نو دا خو موږ نه کوو یا دا چې زموږ سره مناسب دی چې موږ دا کار وکړو. ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة ندي أوريدري من قد خبري با دين بوخاني كي بوخاني دين دولة شاية دي بلارني كدين إن هذا إلا اختلاق ندي دا مگر دروغ جور كريشي ويدي أنزل عليه الذكر من بيننا أي نازل شوي دا بدبان دي وحي با من زمن كي يعني سري بدبان دي وحي رالا بل هم في شك من ذكري بل كدوي بشك دي دوحي زمانا الله يسل وجداد بل لما يذوق عذاب بل كلا تروس ندي سكل دوي عذاب زمان فتبو تولي بل لا دوي چه وچه دي سنگ پیغمبر شو نو دا خود الله كار دي چه سوك پیغمبر كي و سوك نا دا خود الله خزاني دي دا غسر دي ام عندهم خزائن رحمة ربك آية دوي سر خزاني در رحمت در رب استادی العزیز الوهاب چې غالب دی ډیر به حساب ورکون کې دی خزانی ولی دوی سره دی چې دوی به وچې ر پلانې پیغمبر ونه خبر او پلانې پیغمبر ونه خبر دا خود الله کار دی. ام لهم ملک السماوات والارض آیا دوی لرا بچای د اسمانونو او د ځمکې ده وما بینهما او دا غسه چې په منځ د دوانو کې دی فليرتقوا في الأسباب نودي خيجي با اندر پایانو كي با اندر پای دیو خيجي سي جل دیو كي دا اسمان نري دا وحي دا دي پیغمبر نکت كي وبل چاتري تاو كي زه جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب لخكر دي سپکشان پا دا غزي كي بشكس ورکلشي من الأحزاب دا دلو ندي يعني دا غدلو ندي چرا پیغمبر دشمنان دي معمولي لخکر تمام در غزی کی شکست ورکلیش در غزی کی اشاره چه تده بدر کی بدوی پتاو لگه و در قشانوشو او اللہوی دا شکست بدوی تا لازم ملاوی گی زکر چه پوخا چه چا در پیغمبرانو مقابله کرده اوی تم شکست ملاو شده. کذبت قبلهم قوم نوح تکذیب کرده و مخی در دوینا قوم در نوح علیه السلام وعاد وعاديان وفرعون وفرعون ذل وفرعون ذو الاوتاد او فرعون ميخون ولا چه سزا به ورکول ميخون به ټکوال بسړي وثمود وقوم لوط او ثموديان او قوم د لوط عليه السلام واصحاب الايكه وبنو ولا اولئك الاحزاب د غډلي دي دلي دي د پیغمبر خلاف ولاړي دي د پیغمبرانو خلاف په ټول تبشي وي ان كل الا كذب الرسل نو دا طول مگر تكذيب کړه او د پیغمبرانو فحق عقاب نو ثابت شو په غوی باندې عذاب زما نو دیم د کایته انتظار دی دی قریشو وما ينظر هؤلاء الا صيحه واحده او انتظار نه کوي دوی مگر د چغې یوي ما لها من فواق
نه به هغوی لره وروستو کیدل، پته به بیا ولګېږم دوی دغې ته پراته دي. دومره سرکشه دي دا د مکې د مشرکان چې الله ویرول د عذاب نه چې عذاب به راشي که نو دوی به رالو پیغمبر ته به وي هغه عذابونه خو په آخرت کې دي، الله وي چې آخرت کې دا دي او دا دي. موږ له زموږ هغه برخه دنیا کې راکوي مزاق استهزاء طوغي. وقالوا ويدي ربنا اي ربا زمنغا عجل لنا قطنا اي ربا زمنغا فجلتي سرراك من تبرخ دا عذاب زمنغا قبل يوم الحساب مخكد ورزل حسابنا. اصبر على ما يقولون صبر كواب آغا سچي ويدي دا خبري صبر والي دي تبصر صبروكي سوما قرانا دي تصبر كواب زکو توی صبر کو صبر چیز رستا بمخ که اللہ بایتونو پوری خان دی بازاب پوری خان دی قیامت پوری خان نو دا صبر واری نوی صبر کوا. وذکر عبدنا داود او یاد که بنده زمانگ داود علیہ السلام اغم صبر کرو کر نوی اغر آیت که زانتا کنه ذل عید خاوند لسنو خاوند لسنو سمت لبلو خاوند طاقتو اللہ سکر تاقدتو انہو اواب یقیناً اگر روا پسکیدن کے اولات روا پسکے اولات انہا سخرنا الجبال معا یقیناً من تابیکڑی وغرون دا غسر یسبحنا بالعشی والاشراق تسبیب بینولا سحر یا بیگا او پنور خاتا وقت اشراق آگا ٹیم تو ہی چھے نور خاتے ٹیم نو پا دیدوانو ٹیم انو کی ما خام کی پنمر خاتے کی نور دوبیدون امخ کی نور راختون امخ کی یادگا ٹیم کی با دی غرون ام پاکی بینوالا والطیرہ و مارغان محشورتا راج مکڑیشیو دا اللہ گتا مسخر کرو کل اللہ اواب طول آگتا لگر زیدون کیو لہو کی زمیر خویا داود علیہ السلام تراجیر او یا اللہ تراجیر چلا طول حرس چوک اللہ تواپس کی دو وشددنا ملکو او مضبوط کرد ومنگا باچائی دا آگا وآتیناه الحکمہ او ورکڑی ومنگا آگا تا پوہ دا دین پیغمبرو کنا وفصل الخطاب او فیصل کون کی خبری فیصلی بے کون زکی او قول داری دا اما بعد کلی چی مقدمه ہوئی لیشی کنا علم چی تقریر کی اول خطبت الحاجو ہوئی حمد و سنا ہوئی درود ہوئی نبیس ہوئی اما بعد ہر سا چی دی خواست راشی نبیہ دی موضوع تا ورن نوزی نو دیتا فصل الخطاب ہوئی دا دی مقدمی او دا اصل موضوع پا منز کی فرق راوستو نو داود علیہ السلام اول پر دا ٹکے ہوئی لیشی وحل اتاک نبو الخصم او آیا راغلے دیتا تا خبر دا جگڑ کون کو اتصور المحراب کلچ اوخت العبوی پا دیوال دا عبادت خانہ باندے ادخلو علی داود کلچ ورننو تو پا داود علیہ السلام پسی ففز عمینو منو ویرو دو اگد دوینا یری گی سڑے ندو جرا کم کارو کو دا سڑے بیدبی کاریو کو مسلم دنو پا دیوال اوڑی اپا عبادت خانے کے ناستے دویرانو مسئلے لے پا کم طرح براوڑی لے دیوال نگور دا علیم خوال چیزی ادب باولی ازدکی دا پیغمبر خوال روان دیو پا دیوال ورواوڑی لے نو چی پا دیوالی او سڑے درواوڑی او دروازے بندی نو تب یری گی نا اگوی یری تو چی دا گور اغلرالو پا ماملکی کسی چلکی قالو لا تخفو اگوی میرے خصمانی بغا منگ دو جگڑا ماریو بغا بعضنا علا بعض زیادے کردے بازو زمانگ ببازو باندی زمانگ مسئلہ دا فحکم بیننا بالحق نفیسلوک پا من زمانگ پا حق سرا ولا تشتتا و زیادے مکو دا حدنا دا مغوی لوی نو پکار تنا پکار نو پکار او پیغمبر دا وحدینا الى سواء السراط او خودنا اوکا منگتا دنیغ الاری مسئلہ سدا ان هذا اخی یقینن دا زمارور دی لہو 99 نعجہ
دل رنها نوي يو كم سل قدي دي ولي نعجة واحدة أو زما قدا يودا فقال أكفلنيها نديوي وسبار ما تدا يوا سو كي واري چاسر چي يو كم سل دي أغدي دي يوي دي مالك توي دا قدا مال راكا وعزني في الخطاب او دے زورور دے پما باندی پا خبرو کی یعنی سڑے دمر جبوری چی سو کو سر خبری ہم نیشی کوئے بعضو ظالمانو اسرائیلی روایت بعضو دی مفسرین تا زحیرانی ذکری کی بعض بیانون کے مقررین تلتا واقعی ذکر کئی چی یہودو جوڑا کلی ادزان نا ویدہ یو سڑے چی داگر خزڑی رخیستاوا او دا داود علیہ السلام یو کم سل خزی وی نو دا گوخته چی دا خیسته خزر دا نوالی خسنگ تی والی نو اغیر جیهاد لولی گو جیهاد پا بانه باندی علت پا جیهاد که مر کنو بیتی خزا واغست نو دا یو کم سل نلتا دا گڑان و گڑی و دا چیز کرکی وی دا گیت انشاءاللہ دا اللہ نیری دا پا کرد قسم دا قدر کمچه اللہ زکر کرد وی دا یو کس تے چی رد سر سو گڑان دی یو کم سل گڑی دی ما سر یو گڑ دے زمانی یو گوڑی و پا جب اکیم زورا ورد پا کار داو چی داود علیہ السلام اگتم ویلوی جتا سوی فاغذ ظاہری اللہ تو توکو تو بل آگا غلی ناسو دا فیسر کور دا غلی کے ناستنی دام گوری نقصان کلب غلی نکی نی نو دے چی قصو کرا واغذ سری ابی کو غلی ناستی نو داود علیہ السلام بس دیتا سوچ کی دیگر اللہ سے دسر سے نیشتی نو چی دسر سے خبر نیشتی نو ظاہری خوب بیر دسر ظلم کی چی دی غریب ندائی او گڑا ملی قال ویوی لقد ظلمکا یقیناً دا ظلم کڑی تا باندی بی سؤالی نعجتی که الان عاجی پا گختلو دا گڑی ستا دا گڑو خپلو سرا یو گڑا تا نگواری اخپلو گڑو سرا یوزے کی تانه دا پکار وَإِنَّ كَثِيرًا مِّنَ الْخُلَطَاءِ او یقیناً دیر دا شرکت کون کنا دیر دا شرکانونا لَيَبْغِي بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْض خامقا ظلم کئی باز دا غوین پا بازو باندی کور دا خبر دا پیغمبر دخا چی دیر شرکان سکئی پا یو بل ظلم کئی او دا خبر واضح خبر دا چی پا شراکت کی مخلص مؤمنان دیر لگ ملاوی کی ذکر ہوئی گورا اِلَّا الَّذِينَ ظَلَمُوا اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا مگر آگا کسان چی ایمانی راولے دے وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتَ وَعَمَلِي كَرِدِ نِيكَ وَقَلِيلٌ مَا هُمْ او دیر کم دی داخلك داخلك سے دی دا لگ دی بیا داود علیہ السلام تو پتہ ہو لگ دی چی دا خوی امتی ہاں اور پکار آگا داو چی تپوسی کڑے ہوئے سنگ دیسی فیصلہ کی دبل طرف خبر دین داوری دل ظاہری حالات تو کتنے دی پکار چی داگا کہ وہ سید داگا یو کم سل گڑی دی وہ کی دیش آگا پا حق کر دینا دا یو گڑا گواری وَظَنَّ داود او گمانو کو داود علیہ السلام انما فتننا چی یقیناً منگ امتحانو کو باغ باندی فاستغفر رب نبخنه وقتد رب خفلنا وخر راکعو واناب او پریوتو رکو کونکے او رو گرزیدو اللہ تا پسجدے سرا نیکان بندگان دیسی خوا معمولی لغزستی تموشی کنا وپشی بی اللہ تا فغفرنا لہو ذالک نو بخل منگا غتا دا خبر وَإِنَّ لَهُ عِنْدَنَا لَزُلْفَ وَإِنَّ لَهُ عِنْدَنَا لَزُلْفَ او یقیننا غلر زمان سر خام خان اجدی والی ہو وحسن بآب و قیست زید و پسکی دو دی یا داود اے داودا اِنَّا جَعَلْنَاكَ خَلِیفَةً فِي الْأَرْض یقینن منگ تگر زولی فیسلک ان کے بزمک کی فَحْكُم بَيْنَ النَّاسِ بِالْحَق نو فیسلک و پمینز دخل کو کی پا حق سرا ولا تتبعی الہوا او تابیداری مکو دخوایش نو لی آگا تابیداری کولو دخوایش مطلب داری چی چرتے و نکی کڑی دی ندا اویم نکی فیضلک عن سبیل اللہ نو گمراب دی کی دلاری دا اللہ نا ان الذین یضلون عن سبیل اللہ یقینن آگا کسان چی گمراشی دلاری دا اللہ نا لهم عذاب شديد
اغوی لرا عذاب سخت دی بما نسو یوم الحساب په سبب د دې چې اغوی ایره کړی دا ورځ د حساب نو د حساب د پاره خو د ځمکې اسمانونه پیدا دي وما خلقنا السماء والارض وما بينهما باطلا او ندی پیدا کړی منګه اسمان او ځمکه وما بينهما باطلا او هغه چې په منځ د دوی کې دي باطل بې فائدې ذلك ظن الذين كفروا دا ګمان دغه کسانو دی چې کفر یې کړی دی دا خو د کافرانو ګمان دی چې بوی دغه ژوند دی او بیا نور مخکې څه نشتی فويل للذين كفروا من النار نو هلاکت دی هغه کسانو لره چې کفر یې کړی دی د اور نه هلاکت دی هغه کسانو لره چې کفر یې کړی دی د اور نه ام نجعل الذين امنوا وعملوا الصالحات اي غرزو بمن هغه کسان چې ایمان یې راوړی دی او عملونه یې کړی دي نیک کالمفسدین فی الارض پشان دا هغه کسانو چې فسادونه کوي په ځمکه کې اوس دوی دیسی کو کیدی شي دیسی نیکان یو طرف ته نیکان دي بل طرف ته کالمفسدین فی الارض پشان دا هغه کسانو چې فسادونه کوي په ځمکه کې فساد کوي يا بلا ام نجعل المتقين كالفجار اي وقر زو منغا متقيان بشان دا بدكارو ها نا كتاب انزلناه اليك دا كتاب دي نازل كره دي منغا تاتي ما يو پير دخبل استاذ نتبوس كره دكتور صلاح المهداوي یو وخت تفسیر به تیماوی دی سورت سات کې تیما دا تپوس کړو مې شیخ صاحب دلته دا الله خبره کوي چې مؤمن د فسادی په شان نشي کېدی متقیان او بدکار یو شان نشي کېدی او به ډېری خبره شروع کړو کتاب موږ ته تنازل کړي اسی مې شیخ صاحب دې په سمو مناسبت وو شنا شنا علم الله غلا ورکړو او سن اشنا جواب وک ما ته وی خبر دا ده چې الله خبر روانه کړی و دي سي وی ګوره ایمان والا د مفسدین په شان نشي کېده متقیان د بدکارو په شان نشي کېده خبر مشرکانو ته ټولو روانه خو مشرکانو دې خبرې له توجه نه ورکوله توجه ورکول الله خبر ولا توجه نه ورکول نو چې توجه نه ورکول الله مغه خبر منس کې پرې خو ده توجه تی وړول نو پیغمبر ته وی تراشه دا کتاب ماته ته درلې غلې دي هغه توجه وړول الله ته توجه وړول نو چې توجه وړول نو الله پیغمبر ته خطاب وکړو وی پیغمبر دا کتاب ما درلې غلې دي تاته نو سن اشنا د الله بندگان د زمکه په دې مخشتي چې هغوی د الله په دې کتاب باندې پوهیږي دا کتاب دی انزلناه الیک نازل کړی دی موږ تا ته مبارکن د برکتونو نه ډک دی لیدبروا آیاته وکې دی ښه د دې دپاره چې دوی سوچ وکړي په آیتونو د دې کې ولیتذکر اولو الالباب او د دې دپاره چې نصیحت واخلي خاوندان د عقل د دې د پاره سیب نه راغلی ګلې چې تلاوتونه کوا یا صرف به کولاوا یا به صرف قسمونه خوره بعضو قسم له ساتلې خال ماری کې ټاله کړې او که چېرته د قسم سم مسله نشي او دسو کوي او دسو کوي بیا قران روایل او دسو او چې روایل دسو او خته ویل کبس او شرو دغه کولول دغه قسمونه دغه درې خمو د کپړي او عمل نشتی ووهبنا لداود سليمان او وربخله ومنك داود عليه السلام تو سليمان عليه السلام نعم العبد سخبا دوز منك الله جل شا بارك دي سوى داب مسوكي انه اواب يقينا اگر اگر زيدون كومات اذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد كلاش بيش كريشو بدبان دي بمازيغري كي بدريخ بو بان دي ولال كرأسنا فأسونو باني سخ مينو
انتهائی مینو سلیمان علیہ السلام او دا غسن اشنام با چاہیونو اگر تا دا سورو سکم ہے او دا ہر سال اگر تا تابع کرو نو پا دی مازیگری ٹیم کی اورز رہو تو چی ما خام تلاوخ ہو نو دا قیمتی اسون رہو وقتو دا دوی دا نمائش شورو کو چی دا وزغلوی چی وینو منگا گتا سو خیال کردی دا اسون چی من دوی دی رمزه کی او بیچی دا مازیگری ٹیمی کن او تو تنیسی او اسون من دوی پا دی بینولو کیم دا سلیس لہو تا خراب شی چی دا منظر میں اس ولی دی دو رمزه کی نو دی اسونو چی کل من دی والی فقال ندوی انی احببت حب الخیر یقینا زمینکم مین دا اسونو سرا خیر نمورد دلتا اسونو دی عن ذکر ربی دا وجی دا دولو دا رب زمانا یعنی زمان دوی سر دا مین ولی دا زکر چیز دوی تو گرم نسوک رایا چی دا اللہ قدرت رایا چی دا اللہ نخی رایا جیش بل پا دی اسونو باندی سفری کی گی دا اللہ دا پار حتی توارد بالحجاب تردی چی پٹ شول پا پردکی اسونو من ڈکڑی کن نو ددن پناشو چی پناشو نو دا آوازو کو ردوها علی را وپسی کئی پا ما باندی دا اسونو بیا راولی چی رای وستو فطفق مسحم بسوق والاعناق نو شوروشو پا لاس را اخکلو پا پندو او پا سٹونو دا اسونو باندی دا مینی دا لاس کله چی دا سڑی پا اس باندی مین محبت را چی خیلم کرینو پا دی پا دی سٹ و تلاس وی او یا پا پندی و للاس وی او دا تفسیر واضح دی دا قبل تفسیر نوی چی سٹونو لپا چڑو وال دا غین دا واضح دی ولقد فتننا سلیمان او یقینا امتحان کرده و منگ پا سلیمان علیہ السلام باندی اللہ پا غمانی امتحان امرا وست اگه امتحان دو چی ارز اگه دوی و ازب در شپی در طول و بی بیانو سر ملاویگم او در یو روایت مطابق نوی بی بیانی وی یا یو روایت مطابق یو کم سل و ازب در طول و سر ملاویگم او در هر یوی نبا بچه پیدا کیگه و هر یو با مجاہیدی وی انشاءاللہ پکیوانی نو دے ملاو شو طول و سر بچه پیدا در یوی نشو اگم نیم نیم بدنی اونی میناو دا پہ اللہ امتحان راوست دا اللہ وی ولقد فتننا سلیمان او یقینا امتحان کرے و منگ پا سلیمان علیہ السلام بانی و القینا علی کرسیه جسدا او اچولی و منگ پا کرسی دا غباندی و جسا جسا دا چاو اما شو مکنا نمگڑے ثم انا بیا غرا وگر زیدو اللہ تا پتو تولگی دا چی کو تایرہ نا شوید قال رب اغفر لی وحب لی ملکا اوی اگا اے رب زمان بخنو کماتا او را کماتا باچائی دا پیغمبرانو دا سوالونا پا اللہ یقینی کن دا چاچی پا اللہ یقینی غار سوال وی اللہ دیسی باچائی را کن لا ينبغی لی احد من بعدی چی مناسب نید اسی او تند پار ورستو زمانا انکا انت الوحاب یقینا تبی حساب ورکون کے حدیث کی رازی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو پیر مانزکی دا لازدہ شکو صحابہ کرام ہوتی ہے رسول اللہ تا سو مانزکی لازدہ شکو وی پیرے مینی ولی ہو مختم تراتو تنگولی کہو او کچر تا زمان درور دا دوا نوے کرن دا سلیمان علیہ السلام دا نو ما دستنی پوری تڑو سحر با دا مدینی ما شمانا نملی دلے خالتا غویلی چی اللہ دیس باچائی راکے چی زمان بعد دا چا سرا نئی نو دا غرور خبر رہت رہے دے شنو زکر میں دا پیرے پرے ہو دا پیرین اللہ وی اغلب مسخر کرے ہو فسخرنا لہو الریح اللہ والا دعا قبول کرے ناشنا باچائی ورکڑا فسخرنا لہو الریح نو تابع کرے منگ اغل رسیلی تجریب امری چی روان بو پا حکم دا غسر رخاء النرم پستا حیث اصاب کم زیت چی با دیتو و شیاطین و شیطانان شیطانانم اللہ مسخر کری و اگر در پار پیریان کل بنائی و غواس ہر عبادی جوڑون کے و غوپے و ان کی عبادیانی بولو جوڑولی غوپے بے والی ولی سمندر نبی قیمتی کانی رویست دا خبری طول مخی تیری شیوی دیگر او زکر
تباز ملگری مونگ سر آخری کی شرک شیوی دی اباز دی مازیگری کی صرف کینی نو دا غریبانم پوهم نیچی دا خبر اثر روانه دا یعنی دلتا نیست که مخامه خیونوی خزره کی بنی زکر چا مونگ سر دیسی روان ندی دا چرا اول سر نبی پوه نبی سری تا خبر واضح ہے و آخرین مقرنین فی الاصفاد او نور کسان دا پیریانو چی یو زیبت تڑلی شیوی و پا زنزیرونو کی ولی زنزیرونو کی بے کمیو تڑلیو چاچی با خبرنا منلا هذا عطاؤنا دا ورکڑ دا زمنگا فمنن احسان کوا او امسکی ایرا ٹنگکا بغیر حساب بغیر حساب اللہ تیوی سلیمان علیہ السلام تیوی سلیمان وی دا منگ تال در کڑی دا نعمتون اے چالتی ورکیو چالی نورکیو ستا مرزید ولی اللہ دمر پی مہینی وَإِنَّ لَهُ عِنْدَنَا لَزُلْفَ او یقیناً دلر زمان سر خام خان نیج دے والے ہو وحسن مآب و خیست زید و پسیدے وَذْكُرْ عَبْدَنَا عَيُوب او یاد کا بند زمانگا عیوب علیہ السلام اِذْ نَادَا رَبَّهُ کلچ آوازو کو اگر بخفلتا انی مسن یا شیطان چی یقیناً رسولے دے مات شیطان بنصب و عذاب مرض او تکلیف اتل اسکال بیمارو کن نبیدہ سوالو چی اللہ دا بیماری ارکب برجلک او ازمکا بخفیخ پلے سر داوتا اللہ طریقو کو هذا مغتسل بارد و شراب دا زید الانبلو یخ دے او اوبد اسکلو دی نو پاقی والانبلو او اوبیم واسکی تازش و تر و تازہ بعضو تاریخونو کی رازی ویچی کلی خزرال بارت تلیو او رال ویکتو نیو کس ناس دیو تا پوچھتیو کوئی دلتا زمان خاون دے دا تل سکالو بیمار دلتا پرو تو بڑا کمزور چیشو او تی زیمکن ناگا اوبا اللہ چلی دیزمکن روی سدے پی دوم جو اندے کو دیدی اوبو سرسو او بچی او مال عرصے او لورکرو و وحبنا لہو اہلا او وروبخ المنگا غتا کور والد آگا ومثلهم معهم او پشان داگوی سرا زیتی او لورکرو رحمتا مننا دا وجد رحمت زمنگنا و ذکرہ لئولی الالباب او نسیحت دا پار دا خاوندانو دا عقلونو چی خرکتی نسیحت واد وَخُذْ بِيَدِكَ ضِغْثَا او رواخلہ پلاس پل سر جارو چی دا ولی دا قسم خوللے چی زبدا خز سل دوری وهم بعض علماء دا قصہ ذکر کردے دوی شیطان دا دا دی خزی تی ورزوی چی تا دی سو آیا چی دے ما بیمار کردے دے نو زبا خکاما دے با جورش نو اغیوی نسبت دا بیماری دے دوکو ایوب علیہ السلام چی خبر شنو اگا غصہ کی دا خبر ہوکا نو خز خود اگا نی کمل ہوکا خطا شو دا غزی او چا دا ویلی دی چی اگیوی دا وی اختق پل کرس کریو دا روڑی دا پارو چا سو چا سوی دی چی الگرز پس خبر بندی دے خزی تا غصہ شیو قسمی کردو چیز با خزا سل دوری و اہم اللہ او دا طریقہ او خواہ او دا طریقہ اگتا اللہ خولی دا او دا دا اگتا پارا دا دا میادک او رواخل پلاس پل سر جارو فضرب بھی نو اوا پاگی سر خزق پلا ولا تحنث او قسم مماتوا او جارو کی خوب سل دا کی کلا نو چیلی رواچ اور دا دیسو لگا سل دوری انا وجدناه صابرا یقینا مندلہ منگا غصابر نعم العبد خبندو انہو اواب اگر و پسکیدن کے والات وذکر عبادنا ابراہیم و اسحاق و یعقوب او یاد کا بندگان زمنگا ابراہیم و اسحاق و یعقوب علیہم السلام اولی الاید اولی الایدی خاوندان دا لاسنو خاوندان دا علمونو مانا والابصار او دسترگو دلتا متب علم یا خاوندان دا زور او دا علمو اِنَّا اَخْلَصْنَاهُمْ یقیناً من غرکڑی وغوی بخالصتن پا غروالی سرا ذکر الدار چی یا دول دا کور رستنی دی ری سمت لبنی آخرت غم و سردی رو بارک اللہ فیک
وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار أو يقينا أبو زمن بنيس خامخا شان كريشو ده شان كريشو غر خلقنو واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل أو يادك إسماعيل أو اليسع أو ذا الكفل عليهم السلام يعني طول تذكير مخي شيء لك وكل من الأخيار أو ده طول ده غر خلقنا هذا ذكر ده قرآن نسيهته وإن للمتقين لحسن مآب أو يقينا متقيان لرخامخا خيست زيد ورقر زيدو دي متقيان لبال الله خيست زيد ورق أغا خيست زيد كم يو دي جنات عدن جنتون داميش والدي مفتحة لهم الأبواب كولا وكريشي بي أغوي لر دروازي زيرا زيبا قرزيرا قرزيبا متكئين فيها تكيه وانكي بي باغيكي يدعون فيها راغواري بباغيكي بفاكهة كثيرة ميوي ديري وشراب ودسكلو سامان وعندهم قاصرات الطرف أتراب أو دوي سر بي بجنتكي بندونكي نزرون والا أمزولي جنكي سوق دا هوري هذا ما توعدون اليوم الحساب داغ سدي چي وعدي كي تاسو سرا دا پار دا ورز دا جزاء الذي منتم نسيبك إن هذا لرزقنا ما له من نفاد يقينا دا رزق زمن دي نشت دي لرخت ميدل دا جنت دا نعمتون دي سي نعمتون دي كنا چه دا با نخت مي فدي با اكتفاوكو او ان شاء الله سبابا دا پنزا پنزو استمایتنا شورو کو خوشتا استیاده واسبا خبری من نوب دو چه تا استیاده چه دلتا باس دا جنتیانو ختم شو نو خبر با دا جهنمیانو کی حدیثنا با شورو کو هادا دیتم سو چکا نو ستا سو چکا دا با انشاءاللہ سبا ذکر کو اللہ دی منگ پوکی پا قرآن باندی هادا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین